بالحق وإنك لمن المرسلين تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما قتل الذين من بعدهم ما جاءتهم البينات من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم لربه الذي يسلمون قال أنا أرجو الموت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنه فيها إلا بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم استقام لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى ذلك من شجرة من السلال أحمام فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فاصبح الليلة ثم اجعل على كل جبل منهما جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. سورة البقرة د مضمون په اعتبار سلوری سیوا اوله حصہ کې اثبات د توحید او درې بابونه وا دویمه حصہ کې اثبات د رسالت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او پای کې دفع د شبهات او تساوا بیا درېمه حصہ کې جہاد فی سبیل اللہ تعالی او داغی در منازل یو د مجاہد تربیت دویم د ملک اصلاح او دریم تدبیر المنزل د کور اصلاح او د کور اصلاح چه وشوا نبیاول پسی مسئلہ د حج د عمره رارا تنویرن علامہ سبقا سنج پا جہاد کے مال لگی او بدن کری گی نو دغا سے پا حج کے او پا عمرہ کے بدنم کری گی او مالم لگی دا دے مناسبت دو جنا اغی پا میانس کے راڑل چه دا مکی سرے تعلق و دا مضمون سرے تعلق روانو علم تر اللذین خرجو من دیارهم و ملوفن اس بیا ترغیب ورگئی جہاد تا و اسبابو دا جہاد تا چکلت دا یومل دا دفاع دا پارا دا مسلمانانو دا دفاع دا پارا جنگ کے نداغی دا پارا دا امیر ضرورت دے چه امیر بلازمن دا مسلمانانو یی بیا چه امیرم جوڑ که نو دا امیر اطاعت اغا بیا لازمی دے چاچے اطاعت دا امیر اکر نو اغا کامیاب شو او چاچے دا امیر اطاعت انکر نو اغا کامیاب نشو بیا زان لبا بانی و دلیلون ام نگوری پا اطاعت دا امیر کے چھتا بیا زان لبا دلیلون نگوری او با حلالی دی جائز دی اسکل روا دی خو امیر ورطوی چه او با نس کئی نو چه امیر وی چه او با نس کئی
نو چې چا ونس کلی نو هغه کامیاب شو او چا چې اوس کلی نو ګور هغه ناکام شو او هغه رستو پاتې شو هغه د جهاد نه پاتې شو نو اطاعت د امیر هغه پکې بیا لازمی دی چې اطاعت د امیر بکوي ترغیب ورګي او دا خی چې وګوره بنی اسرائیل مرکز په جهاد باندې نه دی چې ګینه به سړی جهاد کوي نو هغه بمري او نه کوي نو هغه نمري بنی اسرائیل ته وګوره هغه د دې اړې نو وتلو چې دې ځای کې به مرګ راشي نو په لاره کې الله مړ کړلو حدیث کې هم راځي چې کوم ځای الله د مرګ مقرر کړی جعل له الیها حاجتن هغه ځای کې والله سکار پیدا کی او هغه ځای ته لاړ شي اول ته ساوخیږي الم تر الذین خرجوا من دیارهم تنو گوریا کسانو تا چوغت لغی دی کورونا ومولوفنا او دی بزرگونو بانده حضر الموت دی یرنا دی ید مرگنا چر دیدا کی با مرگ راشی اور آدھائی دیدا نوزو فقال لهم اللہ موتون ہوئی دیتا اللہ مرشی ثم احیاهم بیا جوندی کڑو دی لرا دا بلا واقعا بسورہ بقرہ کے چھ بدی دنیا کے اللہ مڑی جوندی کڑی دی ان اللہ لذو فضل علی الناس یقین اللہ خواند فضل بخلقو دائیو لیوی اشارہ دیتا چھ مرگی دا مخلوق پلاس کے ندے گردو لے نو داون دا اللہ یو فضل دے ان اللہ لذو فضل علی الناس یقین اللہ خواند فضل بخلقو لیکن اکثر دخلقو شکر نو باسی وقاتلو فی سبیل اللہ اس بیا دعوات مضمون ثالث القتال فی سبیل اللہ تعالی وقاتلو فی سبیل اللہ جنگو گئی بلا رضا اللہ کی او پوشی یقین اللہ دیوریدون کے پوہا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا و ترغیب ورگئی انفاق تا ذکر مضمون دے جہاد سر انفاق لازمان دے من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوک دے آغا سڑے چور کول بوکی اللہ لور کول خیستا قرض مانا منگو کو ورکول ذکر قرض خو آغا سو غواری چاگا محتاجی نو اللہ کو محتاج نہ دے چاگوی اللہ اللہ قرض ورکا خو قرض دلتا پا دے اعتبار پا ادبار دا قارض باندی چا قارض قرض ورکی نو داغ دا یقینی چا مال بدا مقروض دا زمان پیسے واپس راکی نو دا قارض پا اعتبار ہوئی تا اللہ لورکا اللہ بطال درکی او دا یقین ساتا من دا اللذی یقرض اللہ قرضا حسنا سوک دیا کسا چور گول بو کی اللہ لور گول خیستا دو چند بکی اللہ دیل را دے پارا پا دو چند آئی دیرا واللہ یقبضو یبسطو اللہ تنگی راولی و فراخی راولی وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ دِيَا اللہ تبا واپس کے شئیو علم ترى إلى الملئ من بني اسرائیل اس ربط ما سبق سردا دے جہاد کے امیر با جہاد لپکاری اور بیاد امیر اطاعت و بیاد ضروری ہے دے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھپا دوتانا لے گل یو بے واللہ امیر کو او دا امیر اطاعت بیا پا خلق و باند لازم گردو لے ہو حدیث کے راضی اسمیو آتیو ولو کان عبدن حبشیا او کما قال تاسو بعد امیر حکم منیو اطاعت بکوئی اگر کو غلام حبشی او یو روایت کے راضی راسو کا زبیبتن کداغ سرد اس کے عمرائیو بیا بے ام تاسو اطاعت کوئی اور صحیح مسلم کے روایت راضی کہ توایر امیر دا کئی و امیر دا کئی
من را من امیری شیان یکریو فلیصبر چاچه امیر کیو دا سے کارو لیدو چه دتاغ بد لگی دا امیر کارو تا خوخ نده فلیصبر بیاد صبر کئیو دانا چه دے ودا امیر خلاف شروع کی تر سوچ کفر بواحت بھی سرگن شوے دے با صبر کئی دا امیر پکار باندے اعتراضونا بنا کئی اور بیا حدیث کے راضی من خرج من الطاعت وفارق الجماعت فمات میتتا جاہلیتا سوچ دا امیر دا اطاعت نا اوتو او دا جماعت دا جدا شو او دے مرش پا مرد جاہلیت باندی بمری نو دا امیر اطاعت باکے علم تر الملائی من بنی اسرائیل آتنا گورے آمال دارو داد بنی اسرائیلونا مشرانو تک بنی اسرائیلونا پس دا موسیٰ علیہ السلامنا اس قالو لنبی اللہم کلا چوے دی پیغمبر دا چے دی دا پارا ہو دا دی پیغمبر یوشع علیہ السلامو یا بلو اغتیوی منگلا دا جہاد دا پارا امیر جوڑ کا ایبا سلام ملکہ جوڑ کا منگلا را بادشاہ ملک پختو کیوں پختانوں وہی ملک سیبو دا محلی مشری دا کلی مشری ملک ہوتا ہوئی منگلا ملک جوڑ کا یعنی منگلا امیر دا جہاد دا پارا جوڑ کا نقاتل فی سبیل اللہ چی جنگ منگا بلا رضا اللہ کے قال حلا سے تم امیر اللہ جوڑ کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن اسامہ بن زید امیر کرے ہو اور اگر لے گا نبی علیہ السلام وفات شو اور جو نبی علیہ السلام وفات شو نبیہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت شو حضرت ابوبکر چکل اسامہ لے گا نو آگے پا اس باندی سور کو اور حضرت ابوبکر اور سر پیدل روانو اور خود غلام اپلار غلام پاتے شوئے ہو خود آگے پا اس سور کرے ہو اخبلا اور سر پیدل روانو حضرت اسامہ بدا اس نراکوت شو اور حضرت ابوبکر تبیوی تا پیدل روانی ما سرا نو زسنگا پاس سور شم نو آگا بیا پاس سور گو آگا پاس روانو دیور سر پیدل چکلے رسخاتو پا جالب کی دا دیر وجنا چه خلقو تے خیلا چه دا امیر دے زی تابداری کم زور سرا زی احترام و عزت کم نو تاسو سو کے چه تاسو بے نکوئی نو ور سرا پیدل روانو علم تر الالملائی علم تر الالملائی من بنی اسرائیل تنو گورے مال دارو داد بنی اسرائیلونا پس دا موسیٰ علیہ السلام نا کلا چوے دائی نبی تا چے دائی دا پارا ہو جوڑ کا منگلا را بادشاہ امیر نقاتل فی سبیل اللہ چی جنگ منگ بلا را دا اللہ کے نوے ورد پیغمبر حل اسیتو من کتب علیکم القتالو اللہ تقاتلو یعنی حل اسیتم عدم القتال ام کتب علیکم القتال مانا دا تاسو توان لرائی دن جنگولو که مقرر گشو پا تاسو باندی جنگ که اللہ در باندی جنگ فرس کو نو بیا دام طاقت شتے چه بیا بے نکوئی بیا خو بے خام خواہ کوئی کلکولی قالا حلا سے تم نوی ورد پیغمبر تاسو توان لرائیو ان کتب علیکم القتال که مقرر شو پا تاسو باندی جنگ اللہ تقاتلو دا خبر دا آسا دے آسے تم اللہ تقاتلو قالو نوی دا اسری منگل راچمون با جنگ کو بلا ردا اللہ کے او تاکی سرا او کلشوی منگا دا کولو زمنگنا او زامن زمنگنا دای جنگ دا دیو جکو چمنگ نے کولو نا آغستی دیا دونگا بچی وجلی دی نو دا دیو جنے جنگ کو نو اللہ دی لمال غنیمت روان کو
او دی امت جنگ کو د پاره د اعلان د کلمت الحق نو دی امت له الله مال غنیمت رواګو چې دوی به مال غنیمت حاصلوي او تقسیموي خپله کې وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا فلما كتب عليهم القتال نو کله چې مقرر شو په دوی باندې جنگ تولوا نو اوریدل الا قليلا منهم مگر لږ د دینا دی حکم نو اوریدل اول وی جنگ او چې کله جنگ به مقرر شو نو بیا نه کو اوسم آغا زاره بنی اسرائیل لی چغی دیوالی منگ لخبل بورد پا کار دیو منگ لخبل بورد پا کچه بورد جوڑ شو آغا چغی بیا خبل مدرسی پا کنه رجسٹر کولی بیا یراوی که پتہ نیشه کامیابی یہ کنه کامیابی انجا کامیاب شنو سارے وی من پا که داخل کا الا قلیلا منهم مگر لگ دائینا واللہ علیم بالظالمین اللہ دے پوہ بظالمانو باندے وقال لهم نبیهم اوی دیت پیغمبر دائیو ان اللہ قد باس لکم طالوت ملکا یقینا اللہ جوڑ کرے استاذ پر طالوت بادشاہ قالو نوی دی انا لہو الملک علینا سرنگ بشی دلر بادشاہی پا منگ باندے ونحنو عقو بالملک من او منگا لائکو پا بادشاہت باندے دنا دیو پا منگا سنگ امیری دیو پا منگا سنگ بادشاہی ذکا دی پا نیز باندے دا امیر دا پارا دو شرطو دا دی پا خیال کے دا امیر دو شرطو یو دا چغد خاندان نلوی سڑی او دویم دا چغد سر دی مال دولت دیری نو دیوی ونحنو حق بالملک منو منگا دیر لائکی بادشاہت باندی دنا ولم یو تساعتا من المال او ندی ورکشو دلارا توان دا مال فراختیا دا مال نور سر مال شتیو نا بخاندان کی منگ نو چپ دے دیو پا منگا سنگا میری او دائیو لیوی ذکا دا حضرت اسحاق علیہ السلام زیو یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام زیو دا زیو یعقوب علیہ السلام دا یعقوب علیہ السلام بل رورو عیسو نو دی عیسو با دا یعقوب علیہ السلام سارا جنگون جگڑی کولے نو پلار راو لگی دا اسحاق علیہ السلام او اگر یعقوب علیہ السلام دا ماما کرو لے گا دا ماما نمیو لبان ابن لوت نو ماما کرو لے گا چیزا اکثر وارے بابا کرئی نو ارے بابا کر ماما کرو لے گا چیزا تال دیا چیزا یا جگر اخبلا کنی نو اغال دیو لبان چی کل دے ظلمیش نو لبان والا دعا لونا ورکڑی یا گا وقت کی جمع بین الاختین جائز وا یا داو چی یوی ورکڑا چی غمڑا شوا بیا بلا ورکڑا نو آغا دولونا والا ورکڑا دیوی نمو لیا او دبلی نمو راحیل دو دوارو سارے یوی وینزا والا ورکڑا دا خدمت دا پارا وینزا ورکڑا لی نو دا لیاش پک زامنو شو او دو زامن داغی دو وینزیو شو نو شپک او دو اتو او دا راحیل دو زامنو شو دا یو نمو یوسف او دا بل نمو بنیامین او دو وینزی دو زامنو شو نو دو سو شو سالور او سالور او دولس دا دولس زامنو دا یعقوب علیہ السلام دا طالوت چو نو دے دا وینزو اولاد کے راغلے ہو دا غی اولاد کے نو دیوی من دا سلو خزو اولاد کی دا دا وینزی اولاد کے دے با پا منگ باندے بادشاہی کئی دے با پا منگا باندے مشارت کئی دا دای پنیز باندے دا امیر دا پارا دو شردو
یو دا چې د خاندان د مقام نډي اوچتي او دویم دا چې د سره د مالی پیغمبر وینا دا دو شرط نه دي نو پیغمبر د امارت د پاره درې شرط او خودل یو قال ان الله استفاء علیکم وی ورد پیغمبر اللہ چون کڑے دلو پتاسو یو دا چه امیر دی آغا سوکی چا چون شوی یعنی آغا غوری بہتری دویم وزادو بستن فی العلم او زیاد کڑے دلو توان پہ علم کے دویم دا چه امیر دی آغا سوکی چه آغا پوئی دا امارت بکارونو پوئیگی ذکر لیڈنگ مشرات امارت دار سوک نشی کولے دار چانا کاروان شی غیو تا گوری بل تا گوری دا خلقو ذہنون خو مختلفی او دا هر یو دا ذہن تابداری دا گرانشی نو امیر اغا پوئیگی چه دے بسنگا ہینڈل کوم دے بسنگا ہینڈل کوم دے بسنگا خوشحالوم دے بسنگ خوشحالوم دنا بسنگ کارلم دنا بسنگ کارلم نو چه دویم دا چاگا پوئی ادریم والجسمی او پا حمد کے دا امیر دا پارا دا ضروری دا چاگا دا حمدی دانا چاگا دا ناراستای بوجائی چاگا ار وقت پروتی نو بسا مارتو کی چه ناراست ای نو ابا چه خپلا زان نشی سپاکوله نو ابا جماعت سا سپاکی پا طالبانو چه خپلا زان نشی سپاکوله نو ابا کمرا سا سپاکی چه پا خپلا ادهی نو ابا مرگری سو گوری چه سو حاضر دے سو غیر حاضر دے چه حمتی او تکڑی چه بیخی دا دری شرطا امیر ورطاوی دا دری شرطا دی او دا پا دکشتے یو دا قال ان اللہ استفاو علیکم وی ورد پیغمبر اللہ چون کڑے دلو پتاسو ادویم وزادو بسطن فی العلم زیاد کڑے دلو توان پا پیلم کے ادریم والجسم پا حمد کے واللہ یوتی ملکہ من یشاء اللہ ورگئی سلطنت دنیا چالے چخوخشی واللہ واسعون علیم اللہ دے فراخ علم والا وقالا لهم نبیهم ویدیت پیغمبر دائیو ان آیات ملکی یکنن نخد بادشاہت دادا شراب شتاف صندوق فی سکینت من ربکم بدے کے بیت مینانوی طرف دراب ستاسونا وبقیت مما ترک آل موسیٰ و آل حارون او باقی من دبی داغ سنا چپر خودے موسیٰ والا و حارون والا و تحملو الملائکہ اچت کرے بی دیل و فرشتو داغ سندک با ملائک را اچت کرے او دکارا بے کی دی دابا دو سلطنت او دو امارت نخیو چا اللہ بدلا اغا باقی ماندا دا آل موسیٰ و آل حارون اغا راولیگی دا باقی ماندا سوئے دا آل موسیٰ و دا آل حارون نو پدی زائی کے بعض خلقو اسے لاف گوزاف کرے دے اسے دوڑی وشتی دی نو آئی دا لگی دلی اغی وی دا سندکو او پدی سندک کے دا موسیٰ علیہ السلام پگڑائے وا او دا موسیٰ علیہ السلام پانی وی نو اغل تبرکو او غیرال او دا کرے کی خودل نو دا موسیٰ علیہ السلام پگڑائے او دا موسیٰ علیہ السلام پانی غیرال او دا کرے کی خودی منگ وائیو تبرک دا پیغمبر تو پٹکے او پانی آدے نو وائی دا پیغمبر دخپو خاوری مدمنگستر برانجی دی دا پیغمبر سیزون اغا زمن دا پارا محترم و عزت مندی خو علا چھتے ثابت کے لگنن سبا
خلقو ویختی خودی یو وی دا دا پیغمبر ویخته ده موی شریف ده بل وی دا موی شریف ده چا دا یو غریز کاگا وگر امسار آغست ده او وی دا دا پیغمبر امسا ده او چا دا یو گڑبا شغر آغست ده او دا دا پیغمبر شغر ده او اغیل تصویران او اغی جوڑ کری او دا دا پیغمبر امسا دا او دا دا پیغمبر شغرا دا موی شریف دی دا ټول غلط دی من حدیث دا پیغمبر علمانو چه پا صحیح سند باندی ثابت شی نو چه حدیث دا پیغمبر علمانو دی چه پا صحیح سند ثابت شی نو دا پانی او پڑکی تا پا صحیح سند باندی ثابت کا کرنا دا موی شریف دا شغا دا امسا پا صحیح سند ثابت کا ایس سندی نشتے اشناغر تا دا کمزان نراو رسی دا اس بولا دا زان نسا سند جوڑی ہے ترو سے خونو بل زائتا دا کمزان نراو رسی دا ایس سند نشتے او بیا اگا کسا پا کسا گرزی دا پیغمبر پاک ویخته راوڑے دے پیر سے بولی راشی زیارتو کئی نو خلق را روان شی پا ملائی کے نالائی کئی طالب گیرائی کے لوفری کڑی سبک ویلنی او بیا چکل ملاشی پاتکے ہوئی نو بیا ور سربل سینا آغا چاہتا نا دا قرآن درس کولشی نا دا حدیثو کولشی نو آغا پیر سیب شی نو پیر سے بیا غٹ پٹکے والی یو غٹ ابو جائے پراتئیو اب خلق رازیو پیر سیب دے نو پیر سیب کالا وی راشی دی جمعے پشپا با ذکر کرو نو بجلی مڑکی علکان را غنشویو اب شروعیو درب بدروبا درب بدروبا درب بدروبا نو دیر پاکی داخلے زی داگا سے دزان نبا یو چے جوڑ کی او خلق برا غنڈیو ادا دی پیر سیب دی شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ اغبان دے راپورٹو شو چھ دے قدم شریف نمانی دے کہ ہندوستان کی اوگٹوا پاگیخ پا جوڑا کڑے ودا پیغمبر قدم دے شاہ اسماعیل چھ کلا پیش شو نو آگئی تا قدم شریف نمانی قدم شریف راڑا ٹول واتا پا احترام پاسے دل شاہ اسماعیل پخفل زائن ناستو چکلا اگه کی خود اوی تا دانمانی اگه شاگرد توی بخاری و قرآن مجید راڑا چه اگه راڑل دیو تا دیر پا احترام پاسد اگه واغستل قرآن مجید کی خود وی دامنی چه دا اللہ کتاب دیو پا صحیح سند راغلے وی آو بخاری شریفی کی خود دامنی چه دا اصح الکتب باب کتاب اللہ دے وی آو وی تا سوٹولی پانسی دی چه با صحیح سند ثابت دی او دا قدم ما تا سندو خواهی بادشاہ مولیانو تاو قتل ہوئی لا جواب شو دا قد پانی او پٹکے نو زکا دل تاوئی وَبَقِيَةٌ مِّمَّا تَرَكَ آلُ مُوسَى وَآلُ هَارُونَ باقی ماندہ بیدا غسنا چپرے خود موسیٰ والو هارون والو او حدیث کے راضی ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما انما ورثوا العلم انبیاء میراث کے دراہم درہم نہ پریدی اگر علم پریدی نو پڑھیں او پڑھ کے خو علم نو دویم دا چوار دل دوئیو فیہ سکینت من ربکم پدے کے با اتمینانی طرف درف ستا سنا نو دا اتمینان سبب اغفو علا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا اتمینان سبب خدا اللہ کتاب دے نو تسنگا تینا پڑھی و پڑھ کے جوڑے اصل خبر دانوا اصل داوا چھ بنی اسرائیل باند کلا بخت نصر مسلط شو نو دا غین تورات اوڑو چھ تورات تینا اوڑو نو دی بیا اگا تورات دا بخت نصر سر پروتو او دی دغا سے بی کتابو نو چھ کلا تالوت
امیر شو نو ملائکو آغا تورات راواست او د کور ته راړو او دای خو تورات ځکه نه یادوي چې دا خو دای دپاره شرم دی چې تاسو دوره بې غیرته یئ چې د الله کتاب تاسو نه دشمن وړه او تاسو پې ځان ونه وجه نو په ځان یې پرده راوسته نو د تورات په ځای هغوی پڼې او پټکې جوړ کړل دا پڼې او پټکې نه و دا تورات و صندوق کې پروت و او هغې راړه نو معنا دا وبقیت مما ترک آل موسی و آل هارون باقی مانده بی دانا چه پرخود موسی و آل هارون و آل تحملو الملائکہ چه اچت کرے بی دلر ملائکو او دکر بی کی دی ان فی ذالکا لآیت لکم من کنتم مومنین یقیناً دے کے دلائل دستاسو دا پارا کئی تاسو مومنان فلما فصل طالوت بالجنود کلا چه بیل شو طالوت سرد خباللہ کرنا اس روان شو قالان ہوئے طالوت یقیناً اللہ امتحان کے ان کے پتاسو پیو والی باندے مخی والا را روانا دا چاچے اس کے لئے دینا ند زمانا ومن لم یطعمه فإنه منی او چاچے ان ساکے لئے دینا ند زمانا دے لم یطعمه ما مانا اکڑا چاچے ان ساکے لئے دینا لیکن طعام آخو پا خوراک کے راجی ابو کی خسکل راجی او دل دے طعام ہوئے نمونگ مانا سکا اکڑا سکا پا دوارو کے راجی ومن لم یطعمه چاچے انس کلے دینان دے زمانہ دے اللہ من طرف عرفتن بیا دے مگر آغا سوگو چھٹک اکڑا او لپا پلاس باندے ہم کئی او لپا بس کئی خیر دے اس کا دے زمانی مولیان ہوئے نوری بڑی زمانہ لا تعاط للمخلوق بمعصیت الخالق خدای برا واکڑی دی سکل ادے منتوی چو بباوم نسکئی خونا امیر چه در تسعوی بس اغمانل دی بیا پا که چو چران نشتے حضرت ابوبکر صدیق امیر و خلیفہ ہو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواندے ہو حضرت ابوبکر اعلانو که چکم خلق مال زکاة نراکی اغی سر با جنگ کو ذکر جس خلقو اغی زکاة نور کو خلیفہ لا اغی سر با جنگ کو ما نو اغی اعلان دی جنگو که حضرت عمر وردوئی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرتو ان قاتل الناس حتی یقولو لا الہ الا اللہ ماد نبی علیہ السلام ناوری دلی چه ما تا حکم شو چه سوک لا الہ دبا جہاد کم آغا چا سرا چه لا الہ الا اللہ نیویلی چه لا الہ الا اللہ وی بیابانکم ادیخو کلمہ وی مسلمانان دی تو سرولی جنگ کے نو حضرت ابوبکر ورطدان ہوئی چه مام دا نبی علیہ السلام ناوری دلی چاسمی مواتی ولو کان عبدن حبشیہ یا نور اگر ورطوئی واللہ لو قاتلنہم لو منونی قالا کانو یؤدونہو الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم بخدائے کہ دیمان یو پڑے منی کی چدائی نبی علیہ السلام لو ارکو مالے نرا کئی بیابا عمر سر جنگ کو ما دلتا ورطا آغا حدیثو ننوئی حضرت عمر دانوئی چھ ما حدیث ہوئے تو پا کخبل خبری کے حضرت عمر پا دے پو چھ ابو بکر زمان پا حدیث خب ہوئی گی نو حضرت عمر وی زمان سینہ اللہ کو لاؤکڑا او زوم دا حضرت ابو بکر سر مرگر شما دے بازر علمشی امیر صاحب داؤکڑا امیر صاحب داؤکڑا قالو فلم فشربو منو اللہ قلیلا منہم نوس گلے دایا بونا مگر لگو دائنا اگا 313 کسانو 300 دیار لس فلما جاوزو ہوا نو کلاچ تیر شد دیو بونا دے
او هغه کسان چې ایمان راوړل سره دنا نوې دی چا چې دا وبس کړي وي نو هغه وي لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنوده نشته طاقت نن ورځ موږ لاره د جالوت د لښکر دغه سره نو هغه کسانو چې هغه یقینو چې دای مقام کېدونکي د الله سره مقوله داوا چې وي کم من فئة قلیلة ډېر کرتا ډله لږه ضروري په ډله ډېره په حکم د الله که موږ لږ یو الله به موږ زورور کړي والله مع الصابرین والله دې سره د صبر ناکو ولما برزوا لجالوت وجنوده کله چې څرګند شو دی جالوت او لښکر د هغه ته نو ویې دی واربه زمونږه توی کې به مونږ باندې صبر وثبت اقدامنا مضبوط کی زمونږه قدمونه وانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کی زمونږه په قوم کافرانو باندې ګوره دعا غي دا غوښته چې اسباب استعمال کړل او بیا انجام الله ته پرېښود او دا الله نه دعا غواړي نو دعا یې دا غوښته وانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کی زمونږه په قوم کافرانو باندې څه مطلب الله مونږه زورور کې په کافرانو باندې وانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کی زمونږه په قوم کافرانو باندې چې الله زمونږ امدادو کی وانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کی زمونږه په قوم کافرانو باندې چې الله زمونږه امدادو کا او الله مونږه مضبوط کا سورہ آل عمران صفحه 251 وګورئ التم ویو سورہ آل عمران آیت نمبر 251 او یو پنځوستمه یو پنځوستمه سورہ آل عمران آیت نمبر 251 یو پنځوستمه وانصر آخری آیات ندیم وانصرنا علی القوم الکافرین ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وصل اختمات 147 وصل اختمات 147 سورہ آل عمران ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين امدادو کې زمونږه په قوم کافرانو باندې نو دارنګه دلته کې وایي چې دای دعا وغوښته چې الله زمونږ امدادو کا موږ په کافرو باندې زورور کا مطلب دا امداد د الله نه غواړه هر وخت که طاقت دیو کنا که مرگریو کنا نو دیومی ولما برزو لجالوت و جنوده کلا چه سرگن شدی جالوت و لخر داغتا وی دیوار و زمگا توی که پمگا باند صبر یعنی استقامت راکا کلکوال راکا وثبت اقدامنا مضبوط کے زمگا قدمنا وانصرنا علی القوم الکافرین امدادو کے زمگا پا قوم کافرانو فحزمون باذن اللہ نشکاس ورگدی طالوت والو جالوت والو لرا پا حکم دا اللہ وقتل داود جالوتا اوجه داود علیہ السلام وجه داود جالوت لرا وآتاه الملک والحکمہ اور کڑی واللہ دلا بادشاہی و پوا وعلمه مما یشاء اخودنے کڑی ودتا داغنا چفہ دا اللہ
اوس علت د مشروعیت د جهاد چې دا ولې الله روا کو ځکه په دې باطل پرس ختمي دا غي زور او دا غي طاقت به ختمي ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض کنه دفعوا الله خلق لرا بعض مشرکین الله په بعض موحدینو بعض ظالمان الله په بعض حق پرستو لفسدت الارض نروان شعب وزمکا لکه ټول به ظلمونه شروع نو که الله حق پرست نه پیدا کوله نو ټول دنیا هغه باطل پرستو نو ظلمونه به شروع شو او ملک به فساد شروع شو الله به ټول تباہ کړیو ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض کنه دفع الله خلق لرا بعض مشرکین الله په بعض موحدینو لفسدت الارض نروان شعب ازمکا سورہ حج آیت نمبر 40 سالو اختمو گو رئی نوالتا ہوئیو سورہ حج واللسم سپارہ آیت نمبر 40 سالو اختمو الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض كنه دفع الله خلق الله بعض مشركين الله ببعض موحدينو لهدمت صوامع وبيع نروان شعبه گرجه ده يهودو کاغی که حق پرست نوه باغا وقتی وبيعونو كنيسة نصاراو وصلواتنا وعباد الزين الصابين ومساجد جمعتنا يذكر فيها اسم الله كثيرا شهادو لشبائي جنون دا اللہ دیر دیر سمطلب ہر دور کے اللہ حق برس بیدا کول او باغی باندی باطل برس ختمو لے کدان نوے لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض ولكن الله ذو فضل على العالمين حضرت شیخ القرآن چکلا البصائر لکو البصائر للمتوسلین بأهل المقابر او پائی کی اغا ضعیف موضوعی روایات راواغستل چکمو باندی با مبتدین الدلیل نیو او باغی جرح اکڑی نو شیخ القرآن چی البصائر چاپ کو نو پٹائیٹل باندی اول والا دا آیاتو لکو او دلان دی وطولی کلو من الدین کشف الغیب عن کل کاذب من الدین کشف الغیب عن کل کاذب وعن کل بدین اطا بالمصائب دین ندادا چدا ہر یو مبتدی خارکا اخیا من الدین کشف الغیب عن کل کاذب وعن کل بدین اطا بالمصائب ولولا رجال المسلمين لهدمت صوامع دین اللہ من کل جانبی کہ حق پرس دنیا کے نوے دا اللہ دین زائم بدہر طرف نبوان شو ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض کنوے دفع کل اللہ خلق لرا بعض مشرکین اللہ پا بعض موحدینو لفسدت الارض نروان شعب وزمکا ہر دور کے اللہ حق پرس پیدا کئیو اور ایدہ اللہ دے دین نے مدافعات کئی ان للہ اند کل بغات کید بیان اسلام ولیا من اولیائی ہر دور کے اللہ یو حق پرس پیدا کئیو کلچ دین روانون شی خلق روانیو نو دا اللہ ولی اغا نو اللہ ولی دا اولیاؤنا پیدا کی چاگہ دو دین نا مدافعات کئی او دو دین نا اغا باطل پرست اغا نرکی اغا شڑی ولیکن اللہ ذو فضل علی العالمین دو سوار لسم صدای مجدد اغا شیخ القرآن و اللہ دی رحمتنا ولیگی
ولكن الله ذو فضل على العالمين اغا مجدد الفسالسو او چاگا رد شرکیاتو کردے و بدعاتو کردے تلک آیات اللہ نتلوها لک بالحق دا آیاتون دا اللہ دی او بیان کمانگا دلرا پتا باندی دا پار دخکارا کول دا حق او یقیناً یہ تو لے گلو شورنا دا انبیاء علیہ السلامو ورکڑی منگا بادے پر بادو باندے اجمالاً ذکر کر فضلنا بعضهم على بعض اس تفصیل کئی منهم من کلم اللہ بعد دینا رسول جی خبر کرے اللہ دا غی سرا لگا موسیٰ علیہ السلام ورفع بعضهم درجات او پور تکڑی بعض الزیل درجے لگا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندل توئی ورفع بعضهم درجات واتینا عیسیٰ ابن مریم البینات اور کرو منگا عیسیٰ ابن مریم دلائل واضح مضبوط کرو منگا دلائل فرشتے پاکا باندے او کو خوخر دا اللہ نو جنگ بنو کرے آگا سانو چرستو دائنو نو سمطر دا اللہ خوخر دا دا مانا ولو شاء اللہ کو خوخر دا اللہ بزور باندی ایمان کہ بخلقوی بزور ایمان راڑو نو اچھا مخالفت نو کرے خو اللہ اختیار ورکڑ فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر وہدیناہ النجدین فإما شاکرا وإما کفورا کہ خوخر اللہ بزور باندی ایمان نو جنگ بنو کرے کسانو چھ پس دینو پس داغینا چرال لید دلائل لیکن دی خلافو کو فمن من آمنانو حق برس میدان کی ادرے دل ولیکن اختلفو لیکن دی خلافو کو نو اللہ حق برس راو لے گر میدان کی ادرے دل فمن من آمنانو بعض دینا سو کچھ ایمان راڑو او بعض دینا سو کچھ کفر ہو کو او کو فخر دا اللہ بزر باندی ایمان نو دی بجنگ نہ کرے ولیکن اللہ یفعل ما یرید لیکن اللہ کئی آگا چہرہ دو کی اللہ درم ایسا بیان جہاد فی سبیل اللہ تعالیٰ کے وعد اور درم ایسا ختم کرا یا ایو الذین آمنو اردے دانا سالورم ایسا دو صورت اور سالورم ایسا کے الانفاق فی سبیل اللہ تعالیٰ چل اللہ پر لارا کے مال اولا گوئی مال اولا گوئی چی جہادو شی جہادو چی اگئی چی تائید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شی تائید پیغمبر اگئی دید پارا چی توحید دنیا کی خور شی نو سالورم ایسا الانفاق فی سبیل اللہ تعالی چی اللہ پر لارا کے مال اولا گوئی اور دائیں سچ شروع گئی اول ترغیب ورکی انفاق تا یا ایوہ الذین آمنو ومومنانو او آمنو کی اشارہ دا مخک مزامینو تا وگسانو چھ من لونگ توحید من لونگ رسالت من لونگ جہاد انفقو مما رزقناکم نو خرچ گئی داغنا چھ منگا رزق در گڑے تاسولا مخد آغینا چھ رابشی و رز لا بیعون فیه چھ نوی بائی کے لین دین بیع ذکر کا شرائی پہ قیاس کا دا قرآن دا قائدہ دا یو دا ازداد ذکر کی او بل پہ قیاس کی لگا بیع دکل خیر تعز من تشاء و تذل من تشاء بیادک الخیر نو خیر ذکر کا شرع پہ قیاس کو دارنگی دل بے ذکر کی شرع پہ قیاس کی مانا دا لا بیعن فیہ نمی بائی کے لین دینا نمی بائی کے خرس ولا غستل ولا خلتن نبوی دوستی دل تا کوئی دوستی بنی ہے ولا خلتنا نبوی دوستی الاخلاء یوم ایزن الادو
دوستان به دشمنان شي او مشرکین ولا شفاعتنا نبی شفارس دوستی به د مشرکینو نه شفارس به د مشرکینو نه والکافرون هم الظالمون او کافران چې دي هم دی ظالمان اوس کافران څوک دي نو ورپسې مسله توحید راړه چې دې مسلې نه انکار کوي الله لا اله الا هو نه دغه کافر دی الله لا اله الا هو و درم سالورم مضمون شروع شو نو بدی کې بیا مسله توحید را مات کړه اول کې ویلو یا ایها الناس اعبدوا ربکم او پاگی باندی پینزه دلائل عقلیو بیا وی و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم پاگی باندی ات دلائل عقلیو اس بیا دعوت توحید رارا اللہ لا الہ الا هو او بدی باندی واللس صفاتنا نمونه دا اللہ ذکر کئیو ترتیب ما سبقا دا سی او آیات چھپائی کی واللس زلد اللہ نم ذکری دا صرف سورہ بقرہ کی دے دا سی یو آیات چھپائی کی 17 بار واللس زلد دا اللہ نم ذکری چرت پا ادبار دا اسم ظاہر او چرت پا ادبار دا ضمیر نو آگا دا آیت دے پا سورہ بقرہ کی اللہ لا الہ الا ہو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل دا صدقاتو کجورو تا سوکیداری کولا دا شپے غل رائے کجورو پٹولے نو آگا انیو آغانو تا منتو کا نو پرے خود سارے نبی علیہ السلام تا واقعہ ہوئے نبی علیہ السلام و تاوی داد درو جن دے با سبا بیا راجی سبالا بیا و تا آغا ناستو بیا غل راگے بیایونیو آغا تاوی بچی میوگی ویسن دا قرآن خود نو چتاوائی زوا بیا نشم رات لے سارے چی نبی علیہ السلام تا خبر اکڑا نبی علیہ السلام تا نوٹ درو جن خدای در ترشتیا ویخی دی چاہتی کرسی وائے نو شیطان بیا غزای تنشی رات لے دیکھے واللہ زلد اللہ نم ذکر دے بیا بیا دارنگی داودی وئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روانو مکیتا او د بل طرف نه کسان رالل هغه مکه ته تلل پیاره دا شپه پته نه لګي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ صحابه دا عادتو چرې به تاسو کول د یو بل نام په قران کې نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه ته غلام ته پاسا تپوسو دا چه اجماع آیات قرآن کی کم یو دے نو آغا پاسد او ابلی قافلی نے تپوس کا اجماع آیات قرآن کی کم یو دے نو آغا جواب ورگو چوال دیوی تپوسو کا چه اجماع آیات قرآن کی کم یو دے نو آغوی ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ داسیوی او تپوسے کو یہ ورنوائی چھ آزم آیات کم یو دے نو چھ آزم آیات کم یو دے نو غبلی قافلے والا وازو کو اللہ لا الہ الا ہو الحی القیم لا تعوذو سنت ولا نوم جیسے سو تپو سے اگر احکام آیات کم یو دے عدل آیات کم یو دے نو اگا حضرت عمر پاسد اللہ افیکم ابن مسعود زدر لپا اللہ باندې قسم در گوما تاسو کیا عبداللہ ابن مسعود شتے
نو هغه ورته وی او وی دا جوابونه بغیر د عبدالله بن مسعود نه بل څوک نشي کولی. عبدالله بن مسعود بدن نه ډېر وړوکی و او حضرت عمر به د هغه باره کې وی ما دام هذا الحبر موجود فیکم فلا تسألونی سوچ دا علم تاسو کې موجود دی ما نه د مسلو تپوس مو کوي. هغه د عبدالله بن مسعود دوره قایلو او هغه به وی کنیف ملع علما کنیف ملع علما وړک وټړی دا خو د علم نه ډک شوی دی. کنیف ملع علما عبدالله بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے یادو وڑک وټړی دا خو د علم نه ډک شوی دی. نو عبدالله بن مسعود وی اعظم آیات اللہ لا الہ الا ہو اللہ چھے نشتے حاجت سر گونگے بغیر دی اللہ نا او دی آیات کے شمیرا دا اللہ نم چرتا پا ادبار دا اسم ظاہر او چرتا پا ادبار دا ضمیر. اول اللہ دویم الہ درم ہوا ضمیر راجر اللہ تا سلورم الحی پنزم القیوم شفاگم لا تاخذہو کے ضمیر وم لہو کے ضمیر لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. اتم منزل الذی یشفع عندہو کے ضمیر. نہم الا باذنہ کے ضمیر. لسم یعلمو کے ضمیر. یو لسم علمہ کے ضمیر ولا یحیطون بشیء من علمہ. دولسم شاء کے ضمیر الا بما شاء. دیارلسم کرسیہو کے ضمیر. سوارلسم لا یعودہو کے ضمیر. اور پینلسم وہوا اور شپارسم العلیو اولسم العظیمو. اول زلد اللہ نم پا یو آیات کے ذکر دے دا دا امتیازاتو دا سورہ بقرین دے چھے دا سی سورت راتاو خیا چاہیے کہ دا سی آیتی چھے پا یو آیات کے ول زلد اللہ نم ذکر کردی نو با سورہ بقرہ دا او آیت الکرسی دے اللہ لا الہ الا ہو اللہ چینش دے آجے سر گونگے بغیر دے اللہ نا الحی القیوم جوان دے دے او تدبیر گونگے دے عرص لا تاخذو سنتو ولا نوم. حی جوان دے دے القیوم تدبیر گونگے دے عرص چاگانیشہ جوان دے دے نو اغاول را مدد کے چاگا سوک را مدد کے چاگا مردی. الحی القیوم لا تاخذو سنتو ولا نوم. ننوی دلغا جوٹان خوب دا خوب دری قسم دی. یو تمنگا جوٹا وایو پارابائی کی وطا سنوی چستر کی پٹی ادماغ ویخی تو وطا خبرہ کے دستر کی پٹی چوتا ہے لکہ تو دشوی ویخی ما تا داوی کنا نو پا خبرہ دی پوئی گی استر کی پٹی دی. دویم آئی تا منگا نوم وایو نوم چستر کی ام پٹی امازغی امودیو آئی تا نوم وائی. اور دریم دے نواس نواس آئی تا منگا گنگس وایو چستر کی غڑی دلی امازغی امودی تا تا منیر نی گوری اجتوا تا خبرہ کے وائی ماسوی بھئی ہوں خبر نی مازغی امودی دلتے دعا ذکر کر درہمی پہ قیاس کر لا تاخذو سنتو ولا نوم. ننوی اللہ لجوٹان خوب او دی اللہ اختیار دے دا چھ بردیوا چھ کتا
من ذا الذي يشفع عنده سوک دیا غزا چی خلاصول بول کی دا اللہ سخا الا بیدنے بید اجازت دا اللہ نا ہی سوک نشتا شفائی اشفاؤ بمانا دا خلاصولو چی اللہ سخا بشفاون سوکی اقبل مورید بخلاص کی یا لمو ما بین ایدیم بودے اللہ پارا چی مخی دین دی او پاغبانی چرستو دین دی ولا يحيطون بشيء من علمه احاطہ نشی گولے بس شبانے دا معلومات دا اللہ نا الا بما شاء مگر پایا چھ خوشی دا اللہ علم دا اللہ معلومات دا اللہ نو اللہ چرا اللہ خوشی وحی راو لیگی پلکا پا انبیاء بیرا لے گلا الہامو کی دیونیک بندہ پسڑکی او خبرہ واچئی واغد آغی وس بس کے نیو حضرکی والا او خبرہ واچے خیر کی عادت نفس کار کی لا یعودو ذوما اور نستڑے گئی اللہ لرا ساتنا دے دوارو وسیع کرسیو سماوات والارد رسید لے سلطن دا اللہ اسمان نوزمکتا کرسیو یعنی علمو رسید علم دا اللہ اسمان نوزمکتا یعنی پہر سے دا اللہ علم احاطہ کردہ ولا یعودو ذوما نستڑے گئی اللہ لرا ساتنا دے دوارو وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ او دا اللہ دے دوچت مرتبے والا لوی مرتبے والا لا اکراہ فی الدین نشتہ دے زور پا دین کے دا مخ کی دوارو مضامین سر لگی لا اکراہ فی الدین جہادو کئی خود پارا دے دینا چھ پا زور خلق مسلمانان کئی لا اکراہ فی الدین انفاقو کئی مالو لگئی خودے پارا چھ پا زور باندے خلق مسلمانان کئی بعض خلق آگئی دا دلیل گرزئی او دا جہاد نا انکار کئی دا انکار دا پارا آگئی زان لدا دلیلو گرزئی چرا تا جہاد کئی مسلمانان خو جہاد خونم بدنام شکانا او دا سے بدنام کر چه دا جہاد نوم اغسطن لنسبا اغا بدنامی شوا انگریز چه سکول اغی اکڑلو ما 15 کالا مخ کی ویلیو ما مکوئی گوری پٹکے با بدنام کی مولا با بدنام کی طالب با بدنام کی مسلمان با بدنام کی او مکہ چالے اوکو دا جہاد نوم بدنام کو جہاد دا ضرورت سنام الاسلامو دا دا اسلام دا بلندائی دا پاراو نو اگر حالل او اگر نوم دا جہاد اگر بدنام کا ورچا دا خبلو مفاداتو دا پارا نوم دا جہاد استعمال کو جہاد دا دا اسلام یہ ویسا دا خدا غی شرطون دی سنگا چی موز فرض دے خدا غی دا پارا شرطون دی چاہو 10 بدی مخبد قبلی تای کپڑے بدی پاکی زائب پاکی ٹیم بداخی دی اس کے او سڑے غرمہ موز کئی او سو کتوئی الگا موز مکاوا او اتماد موز دا منی کے و تو موز دا دینا منی کون کو پٹے میں ہوگا دغا سی یو سڑے دا پورا کلمہ وی پا بانگے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اتو آئے لکا محمد رسول اللہ ورسلم آئے وطمہ دا کلمی نمانی کے کلمی ندے نمانی کم کو بزائے ہوایا نو دغا سے جہاد نم آگے بدنام کو بعض خلق رال آگئی دا جہاد نا انکار کو چھرلاٹو نو آگئی وہ گورا قرآن کی خواہی وی لا اکراہ فی الدین زور پا دین کی نیشتا نو تاسو ٹوپک راغستے وے سپایان دی فوجیان دی پولیس دے مجاہدین دی جہاد نو اللہ کو لا اکراہ فی الدین زور پا دین کی نیشتا نو تاسو لے بزور خلق مسلمانان کوئی نا دا مانا ندا
یو د په زور مسلمانول او یو د اکراه فی الاحکام، یو د اکراه فی الدین، یو د اکراه فی الاحکام. اکراه فی الدین نشته، په زور مسلمانول نشته، او اکراه فی الاحکام اغشته. څه مطلب؟ یو سړی ځان ته مسلمان وي او بیا موز نه کوي، زکات نه ورکوي، نو حاکم به دې په زوره لی، حاکم به په زوره موز کوي. دا د اکراه فی الاحکام. یو سړی مسلمان نه دی نو په زوره مسلمانولی نشي، او چې ځان ته مسلمان وي نو احکام د مسلمانانو به بیا مني، او که نه مني نو حاکم به ولا سزا ورکوي. نو دا یو اکراه فی الاحکام دا هغه شته، یو دا اکراه فی الدین نو هغه نشته. نو دی په دې نه پوهیږي. لا اکراه فی الدین، نشته دی زور په دین کې. قد تبین الرشد من الغی، تاکي سره څرګنده شوې ده لاره د اصلاح، د لارې کږېنه. څه مطلب؟ الله د اصلاح لاره هم ښودلې ده او الله کږه لاره هم ښودلې ده، دواړه لارې درته ښودلې دي. قد تبین الرشد من الغی، تحقیق سره واضحه شوې ده لاره د اصلاح او د لارې کږېنه. د اصلاح لاره هم الله ښودلې ده او کږه لاره هم ښودلې ده، دواړه درته ښودلې دي. نو د کږې لارې نه ځان وساته او سمې لارې باندې راشه. قد تبین الرشد من الغی، تاکي سره څرګنده شوې ده لاره د اصلاح، د لارې کږېنه. نو چا چې کفر وکړ په طاغوت باندې، فمن یکفر بالطاغوت، طاغوت چاته وایي؟ نو طاغوت کل ما عبد من دون الله. حافظ ابن کثیر وایي طاغوت هغه څه ته وایي چې د هغه عبادت کېږي بغیر د الله نه. نو څه مطلب؟ ومن یکفر بالطاغوت، چا چې انکار وکړي سرکشو نه. سرکش چاته وایي؟ طاغوت هغه چاته وایي چې بغیر د الله نه عبادت کېږي، بغیر د الله نه دغه خبره د الله په شانتي منلی شي. څنګه چې د الله خبره منلي دی، د غیر الله خبره هغسې مني، نو هغې ته وایي طاغوت. فمن یکفر بالطاغوت، نو چا چې انکار وکړ د عبادت د غیر الله نه، چې د بل چا عبادت به نه کوم، صرف د الله به کومه. ویؤمن بالله، ایمان راوړه په الله باندې، فقد استمسک بالعروة الوثقی، نو تاکي سره د منګولو لاګوله په غړای مضبوطي باندې. لا انفصام لها، چې نشي جدا کېدل هغې لره. والله سمیع علیم، الله دې اورېدونکی پوهه. الله ولی الذین، الله ولی الذین آمنوا، الله دې دوست دا کسانو آمنو چې ایمان راوړی دی. اوس تا ته دوه لارې وښیلې، یو الرشد او دویمه الغی، یو نیغه لار او یو کږه لاره. او د نیغې لارې خاوندان څوک دي او د کږې لارې خاوندان څوک دي؟ نو هغه درته ښیي. د نیغې لارې خاوندان اصحاب الرشد هغه دا دي: الله ولی الذین آمنوا، الله د دوست دا کسانو چې هغه ایمان راوړی دی. یخرجهم من الظلمات الی النور، وباسي هغوی لره تیارونه رڼا ته. یخرجهم من الظلمات الی النور، وباسي هغوی لره تیارونه رڼا ته. والذین کفروا، او هغه کسان چې کفر کړی، اولیاءهم الطاغوت، دوستان رئی سرکش خلق دے. یخرجونهم من النور الى الظلمات،
او باسی دی لرا در رنان تیارو تا حق پرست اصحاب الرشد خلق دو تیارون رنا تراو باسی او اصحاب الغی اغی در رنان خلق تیارو تبیائی اولائکا اصحاب النار دا کسانی جہنمیان او دی بوئی بدے جہنم کیا میشا علم ترہل اللذی حاج ابراہیم فی ربی او دو دوارو مثالوں میں ارتا پیش گئی مثال دا اصحاب الرشد او مثال دا اصحاب الغی اولی درتا نیغلار او کگلار او خیل چه دو لاری دی یو نیغلار دا یو کگلار دا نو بیا درتا اصحاب دا نیغلار او خیل اصحاب الرشد او اصحاب دا کگی لاری اصحاب الغی چه نیغلاری والا دا تیارون خلق رنا تراو باسی آئی قرآن خلق تخیه او دا تیارون رنا تراو باسی لگه سور ابراہیم گوری اول سورہ ابراہیم اول سورہ ابراہیم اول آیات الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا کتاب را لکلے منگا دل رفاتا لتخرج الناس من الظلمات الى النور دل پارا چوک کے خلق لرا دو تیارون رناتا قرآن میں دل را لکلے چھ خلق تیارون رناتا راو باسا وصحاب الرشدہ ندی چھ خلق تا قرآن خیو او خلق تیارون رناتا راو باسا اصحاب الغی آغتی چای خلق اگر رنانا تیارو تبیائیو دو قرآن مقابلہ کئی دو قرآن خلاف کئیو پخوانو زمانو کے اصحاب الرشد آغاو چاگئی یا اللہ توحید تا خلق را بللو تیارو شرک نیستل اصحاب الغی آغاو چاگئی رنانا خلق تیارو تا بوتللو شرک لاری و تخیلی او دا اصحاب الغی و دا اصحاب الرشد مثالونا یرا مثال بے سنگئی مثال بے دا سی دا اصحاب الرشد لگا ابراہیم علیہ السلام دا اصحاب الغی مثال بسنگئی لگا نمرود چھ دا ابراہیم علیہ السلام مقابلے گولا او دا خلاف کو نداغی مثال علم ترا الالذی حاج ابراہیم فی ربی آتن گوریا سریتا چی جگڑے گولا ابراہیم علیہ السلام سر بارد رب دکے ان آتاہ اللہ الملکا دے وجنا چورکڑوا اللہ دل بادشاہی اللہ والا بادشاہی ورکڑوا دے دا اللہ دشمن گرزے دلے ہوا گورا چا اللہ بے احسان کرو نو پکار داوے چا اللہ شکریہ دا کروا نو بزائر شکریہ باندے دا اللہ مقابلہ کولا انا داو اللہ الملکا دے وجنا چور کروا اللہ دل بادشاہی نو اللہ پہ احسان کرو بادشاہی ور کروا دے راو لگی دا نو دا اللہ مقابلہ و دا اللہ خلاف شروع کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اموئی ربنا انکا آتیتا فرعون و ملاو زینتا و اموالا ربنا لیذلو عن سبیلک سورہ یونس کے براشی دیو جی چھے اللہ علمانا دولت ورکڑے اس قالا ابراہیم کلا چھے ابراہیم علیہ السلام رب زمان ذات دے چگہ جوان دی کول امڑا کول کئی نوے نمرود زون جوان دی کول امڑا کول کوما سورہ یونس آیت نمبر 88 گوری اتاتی آیم نوال دی موسیٰ علیہ السلام وی
ربنا انك آتيت فرعون وملأه زینة واموالا ورب زمنگا تا ورکڑے فرعون تا زینة واموالا زینة ومالونا فی الحیات الدنیا ربنا لیضلوا عن سبیلک دنیا کی ورب زمنگا دے پارا چی واوڑستا دلارینا تاولا مال دولت ورکڑے انجام داشستا لار پر خدا ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنون حتى يروا العذاب الأليم اللہ تجرون والا سختی راولے دارنگ دلتے ہوئی ان آتاه اللہ الملکا دے وجنا چورکو اللہ دل بادشاہی کلا چوئے ابراہیم علیہ السلام رب زمانہ ساتھ دے چاگت جن دی گل عمر کول کئیو نوے نمرود اناوی و امی زم جن دی گل عمر کول کوما مورخین ذکر کئی دوتانے دی جیل نراوستل یوی مڑکا بلی جواندے پری خودو ویداو رہا میں مڑکا بل میں جواندے کو دورا پاگلو نمرود نہایت قمقلو فرعون دو دنیا پہ اعتبار و خیارو اور نمرود دیر بے وقوف و قمقلو پا دلیل اقلی رو پویدنا زکا عقل ہونا نو پا دلیل اقلی نہ پویدو حضرت ابراہیم و تا دلیل اقلی پیش کر نو چاگا پوہ نشو نو دلیل حسی و تا شروع کو انتقال دیو دلیل نا بل دلیل دالی چاول دلیل سرے کمزور اگنی نو دیر دلیل پیش گئی نو دلتے دے ابراہیم علیہ السلام رندو دلیل آ کمزور نو وہ کالا کالا انتقال دیو دلیل نا بل دلیل تا دیو جنئی چیو دلیل عقلی او مخاطب کیا عقلی نا نو غبی پوئی گی نا نو دلیل حسی ہوتا پیش کی دیو جنے ہوتا دلیل حسی پیش کر کلا بیا پاکا دلیل حسی ہم نے پوئی گی یو رندو بسترگو شاگل ورطاوی یو استاذ تالا کیر نپاخو ما کیر دا پایو کی چوری جوا چه یو پخی کی وی کیر دا اللہ نپاخو ما نو آگو تاوی لکا کیر سنگئی نو شاگرد ورطاوی جی تک سپینی نو رون سپین سپی جن نو آگو تاوی لکا سپین سنگئی نو شاگرد ورطاوی جی دا بگلی پشان دے دا بطاخ پشان نا دا سپین بگلی چی روپو کی گردی میان خوری وی دا ڈنگ پشان نو استاد ورطاوی لکا بگلے سنگئی ڈنگ سنگئی نو شاگرد ورطا اللہ دا ذکر دا سی نو اپی سے پلاسو نویوی دابا میں مرائی کی ان خلی یہ میں جی اب آپ اس نے پوئی یا نہ پر دلیل عقلی پوئی گی یا نہ پر حسی پوئی گی وہ ابراہیم علیہ السلام اور پر دلیل عقلی پیش کر نو چدے نہ پوئی دے اس وقت دلیل حسی پیش کئی قال ابراہیم علیہ السلام فإن اللہ یادی بشمس من المشرق یقیناً اللہ رات لگئی بنوان سرا طرف اد مشرقنا فاتبیا من المغربین تیرا ولد مغربنا اللہ دا مشرقنا نور راہی جائیو تیر مغربنا راہی جو اس کا دے وئی چیز مشرقنا خو ما راہی جو لے اوستارت تیر مغربنا راہی جائی نو خلق بہتوئی چی تلا پیدانوی دا دا مشرقنا راہو تا دائم نشوئے لے نو بدن ازائی کی حیران شو چو سواما فبویت اللذی کفر نو حیران شا سڑے چو کفر کرے ہو فبویت اللذی کفرا کانما اولکی فی فیہ الحجرہ واسے حیران شا تاوئی خلیقی والا چاکتا مانڈلی دا واللہ لا دل قوم الظالمین اللہ توفیق نور گئیو دو صحیح دلیل قوم ظالمانو تا او کاللذی مر علا قریاتین
او دا دویم مثال دا اصحاب الرشد اول مثال پیش کر دا اصحاب الرشد او اصحاب الغی ابراہیم علیہ السلام تاوگر آغا دا اصحاب الرشد نو نمرود تاوگر آغا دا اصحاب الغی نو اور دویم مثال پیش کئی دا اصحاب الرشد چوگر آغا سڑے چھ بلار تیرے دا او دا اللہ نے سوالو کر دا پوئے نو اللہ آغا تاو خودل پریکٹیکلی و تاو خودل او آغا یقین نورم مضبوط شو اصحاب الرشد دیتا وی چا آغا دلائلوی نی نو دا آغا ایمان دا آغا یقین آغا نورم مضبوط شی او کاللذی مر علا قریاتن او عطف دے بما سبقا الم تر الالذی حاج ابراہیم الم تر الالذی مر علا قریاتن پاغی باندے آغا علم ترد لاندے شو او دا سڑے سوکو نو سوکوئی عزیر علیہ السلام سوکوئی بلو قرآنی نم ندے ذکر کرے بس یو سڑے ارسو چیو او کاللذی مر علا قریاتن یا خبر دادا سڑینا جب دیر سے بیاو کلی وَيَّ خَائِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا او دا کلیروان چھو بچو تنو باندے قَالَ أَنَّا يُحْيِي هَٰذِهِ اللَّهُ بَعْدَ مَوْتِهَا نوے دا سرانگی بجوندے کیا اللہ دے لرا پس دا مرگ دینا دے لرا اندے کلی والاولا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ مرگ دلرا اللہ سلکالا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ مرگ دلرا اللہ سلکالا دیو اننا مرخو نشتے جواندی دی حلقہ دی سمانا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ مرگ اللہ دلرا سلکالا ثم بَعَثَهُ بیائی پورتا کدلرا دا بلا واقعا چپدی دنیا کی اللہ مڑی جواندی کری دی قالا کملا بستانو یا اللہ سورا وقت ارگتا قالا لبستو یومن او بعض یوم ویاغم ما وقت ارگ یو رز یا سی صدر رزنا بعض رزنا گردا سڑے سل کالا مردے او چرا پاسی دلے وزان دا حال ند خبردارو دی سے وی دی وی شیر کے راغلی دی کن جس نشینات بر قبر مرضا بداند مدنر چنچن آچ قبر باندی کینی مڑے پیجنی چدا چنچن دے او کہ چنچنا مڑی تا پتہ لگی ہوئی کن جس نشینات بر قبر مرضا بداند مدنر دا مبتدین دلیل ہمیشہ دا پارا یا موضوعی و ضعیف روایتو نہیں یا منامات خوبو نہیں او یا اشاری نو دا شعر پا دلیل کی پیش گئی اول خو دا شعر پا دلیل کی پیش گئی نو دا خو نا آیت دا قرآن و نا حدیث دے دویم دا چھ دا شعر دا چاہ دے نو شعر نا دا صحابی دے و نا دا تابعی دے بلکہ دا شعر دا یو منجور دے یوسف گدان امیو او اغد نظام الدین اولیاء دا دربار منجورو نو دا منجور خبرہ تا ما تا پیش دا منجور نمانا مطرات دا منجور خبرہ پیش کے دا منجور نمانا ما خز خاون تاوی مالا نتکائی جوڑا کا اپوزی پپے اخواتا ازدار نپوزا پریکو مت نتکائی گواری یہ منجور نمانا ما اترات دا منجور دلیل پیش کے دادا نظام الدین اولیاء دا دربار منجورو اوغیلو گنجش نشینت بر خبر مردہ بدانت مادنر سالورم دا چھپے دمرا خاورو کے چنچنا پی جنی نو بیاتا دورا بیہائی چھتو اللہ خزا لے گی
ته چې قبر نه ښه ځلیږي نو چې په دې 2 ګزه خاوره کې بهر چنچنه او چنچنه پیژني نو په دغه نارای کپړه کې خو به دې هم د ښځې هر څه پیژني نو ته دومره نه شرمېږې چې ته والا غلیږې هغه به هم بیا هر څه ویني څلورم دا پنځم چې دې جواب ابوالحسن دایري کړی ابوالحسن دایري د سند یو عالم او هغه په کچکول نامه صفحه 52 کې دې جواب کړی هغه وایي نبی آقا عزیز شوب مردا نبی آقا عزیز شوب مردا زمدت مردگی 100 سال بردا رشتے میں پیغمبر چکل امر شو نبی آقا عزیز شوب مردا زمدت مردگی 100 سال بردا رشتے میں پیغمبر چکل امر شو او 100 کال بعد اگر پورتا کرشو نو گور آغتا نبی حق عزیز چوب مردا زمدت مردگی 100 سال بردا نہ مردہ ہے جبینت حال زندہ نہ شنوت ہو گئے اقوال زندہ مڑے دجواندی دے حال نہ دے خبر اور نہ اقوال دجواندی ہوئی نہ مردہ ہے جبینت حال زندہ نہ شنوت ہو گئے اقوال زندہ نبی حق عزیز چوب مردہ زمدت مردگی 100 سال بردا اگر اشتی میں پیغمبر مرد او 100 کال بعد را پاسی دلوے او دزان دا حال نده خبر و یو راز یا در عیسیٰ درازینا اللہ وردوئی قالا بل لبستا میعطا من وی اللہ بلکہ وقت ارگتا 100 کالا فانظر الى طعامک و شرابک لم یتسنہ نو گورا خوراک دادی اسکاک دادی لم یتسنہ ندے بدل شو خوند دیئے لم یتسنہ یعنی لم یاتی علیہ سنون ندے تیر شو بدے بانی کلونا چھ دا متغیر شی دا مانا دا لم یتسنہ لم یاتی علیہ سنون فیسیر متغیرن ابو بیدہ مانا کئی لم یتسنہ یعنی لم یات علیہ سنون فیسیر متغیرہ اور زجاج مانا گئی لم یتغیر حسنون کلونه پی تیر شوی دی خو بدل شوی نده داوم اللہ خپل قدرت خی چو گورا اگا انسان چه اگا 100 کالا مرده او دا اگا سوردی اگا اڈو کی شوی دا خدا اگا خوراک او دا اگا دا اگا خوان نده بدل شوی نو اللہ چه سوک ساتی نو اگا دزبری پا کومی کی ام ساتی چه اللہ سوک بچ گئی نو پا ہر ځای کی بچ کو لیشی او چه اللہ سوک نو بچ گئی نو نی بچ گئی دا ما او تالے او سبق را گئی او یو سبق پا کی بل دے چو گورا پیغمبر روان دے سفر کئی نو اوزان لے دسورلائی انتظام کرے دے بل پتا منوے خر روان کرے خوزان لے دسورلائی انتظام کرے او چه پا سفر تے نوزان لے دزادی سفر انتظامم کرے دانے چه زبا بل پتا ما باندے ما بل برالا ڈوڑا راکے بل برالا اوبرا کئی نا زان سر اخپلا ڈوڑای اغسطی دا اخپلی اوبی اغسطی دی نو دا ماو تالے او سبق را کئی چه پیغمبر روان دے پیغمبر دے یا بلسوک دے نو اغزان سر طعام هم اغسطی دے شراب اوبی هم اغسطی دی نو تم چه بسفر زی نو دے بل پتا ممیا زان لے روڑای او دو بو انتظامو کا فانظر الى طعامک و شرابک اگورا خوراک دا دیو بوتا دی لم یتسنہ ندے بدل شو خوند دی
دا نه بدل شو خوان د دې موږ لازمی معنا کوو لم يتسنى خو مطلب دا په دې کلونه نه دي تیر شوي نو کلونه خو دې تیر شوي د دې وجه ابو عبیدہ معنا کوي لم یات علیه السنون فیصیر متغیرا او زجاج معنا کوي لم یتغیر السنون مطلب کلونه په تیر شوي دي خو دې له اخوان نه بدل کړي او دا موږ له بل سبق هم را کوي چې کله ته په اخلاص یو کار کې کلونه به تیریږي زمانه به تیریږي خو ستا هغه تحریک هغه به بدلیږي نه به په یو حساب رواني شیخ القرآن الله دې په رحمتونو ولیکي د سن 1938 نه هغه یو تحریک روان کړو د توحید او د سنت د اشاعت او د قرآن د درسونو د اشاعت دا سابقینو حق پرستو دا غی حیثیت خودل د صحابه مقام خودل د انبیاء عصمت خودل نو پورا پیڑای پورا گیدون کے دا وغا تحریک کی تبدیلی رانلا او سوچ تبدیلی راولی نو اغتی ہوزی چلا تحریک پر بلا روانی نو اغتی ہوزی وغا تحریک بخبل حساب باندے روان دے لم یتسننا کلونه تیر شي خو هغه نه بدلیږي او چې کوم تحریک کی خلوص نہیں نو یو سوره دی هاي هوی او تنظیم جوړ شو او جماعت جوړ شو او پلانې شپ بیا یستی په خلوص چې کوم کار هغه همیشه چلیږي هغه په خلوص نہیں هغه نه چلیږي ذکر الله ورته وی قال بل بسمع طعام يا الله بلکہ وقت ارگتا سلکالا فانظر الى طعامکا نگورا خوراک تدی و شرابکا اسکاک تدی لم یتسننا نوی بدل شوی خوند دی آگا تحریکی و غروانی آگا خوند نبدلی گی بیا امکا سید آگینا نورم خیستا کی گی وانظر الى حمارکا او گورا خارتا دی وَلِنَجَلَكَ آیَةً لِلنَّاسِ د خرس ورلائی تا بد مو آیا اگورا حضرت عزیر دے یا بل دے اگر پی سورلی کڑی دا نبی علیہ السلام پی سورلی کڑی دا پخار باندے پخار سورو ترزوی تے شاعتاو قتل ترزیہ کدا ٹول خلق راجم شیطا تا نقصان در گئی نشی در کولے چا اللہ نی مقرر کڑے دو دیو اجے خر مردار دے خولای پاکا دا لیکن نبی علیہ السلام بے سورلی کڑے دا خولای پاکا دا چھتا بے سوری خولای پوری لگے دا جامعی دن پلی تیگی فانظر الى طعامک و شرابک لم یتسننا وانظر الى حمارک او گورا خارتا دی ولنجلک آیتا للناس او دیو اجے دیو جناب گوزر منگا تالران نخا دپار دخالکو واندر الالعظامی نگورا ڈکوٹا کیفا ننشزوا سرنگی چتو منگا دیلا سن منسوها لحما او بیا غندو دیتا خوخا نو اللہ آغا اڈوکی او ضائع کرو او دو تکاتلو او پاگی خوخرالا او خرج واندیشو پاسے دو فلما تبین لون ورگلچ زرگند شدتا ویدہ زخب ویگما ان اللہ لا کل شین قدیر چاقین اللہ دے پارس باند قدرت والا ویس قال ابراہیم رب یارینی ودا درم مثال اصحاب رشدو چوگورا ابراہیم علیہ السلام دا اللہ نے دا دلیلی حسی تابوسو کو او چه اللہ و توخو نو داغ ایمان داغ یقین داغ باور نور مضبوط شو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ کلا چه ابراہیم علیہ السلام وَرَبَذْ مَارِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى اوخے ماتا كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى چه سرنگ بجوندی کے تمڑو لارا
الموتا د ابراهیم علیہ السلام عقیده سوا مړه دی مړه او دا مړه به ژوندي کیږي دا نه وایي چې ژوندي دي ژوندي کیږي به ارني کیف تحیی الموتا وښایه ماته چې څرنګه به ژوندي کیې ته مړو لاره قال ولم تؤمن یا الله ستا یقین نشته قال بلا نو ابراهیم علیہ السلام بشکا یقین زما ولکن لیطمئن قلبی لیکن دې لپاره تپوس کوم چې مطمئن شي زما زړه چې پریکټیکلی وینم ځکه کله کله یو شی سړي دغسې زده کړی خو چې عملي طور یې نه کتلی نو سړي بیا هغه زړه پوره اوبه ونسکي نو الله ما ته پریکټیکلی وښیه چې زه وګورم قال فخذ أربعة من الطير نو یا الله فخذ أربعة من الطير ونیوا څلور د مارغانونه فخذ أربعة من الطير و یا الله ونیوا څلور د مارغانونه څلور مارغان مختلفو مثلا یو خارونه بل توتی بل بلبلا بل چرچنا یو بل نه بدلو قال فخذ أربعة من الطير يا الله ونیوا څلور مارغان فصرهن إليك یو په ضمیر سواد سره دی نو یو په کسره د سواد سره ضمیر سواد سره شي نو بیا معنا فصرهن املهن عادت کدی لره د ځان سره لکه کسائی ماوردی اغی دا مانا کئی نو مانا دا فسرهن ایلیکا عادت کدی لرد زان سرا یو مانا دا فسرهن ایلیکا عادت کدی لرد زان سرا ورپسی عبارت بیا محذوف دے فسرهن ایلیکا عادت کدی لرزان سرا ثم قطعهن نو بیا کم کدی لرا ٹکڑی کدی لرا ثم جعل على كل جبل منهن جزءا بیا کدا پار یو غر باندې دین ټکڑا سمطلب اول ځان سرا عادت کا بیا ټکڑی کا سرهن الیکا املهن الیکا عادت کا دزان سرا بیا ٹکڑی کا او بیا پا ہر غر باندی دینا لگا غوخا کیدا چه دا پتن لگی چه دا دسدا لگا ٹولی کے مکرل دویم مانا چه کسری سرشی سارا سیرو نو مانا فسرهن إليكا يا عثمان قطعهن فسرهن قطعهن ٹکڑے کا ویلرا کم کا ویلرا بعد ان تمیلهن إليكا اس میں عبارت راو باسی بعد ان تمیلهن إليكا پس داغینا چه دی عادت کری تا دزان سرا فسرهن یعنی قطعهن ٹکڑی کا دیلرا اس با عبارت روالی بعد ان تمیلهن الیکا پس داغینا چتا عادت کری دی نظام سرا ثم جعل على كل جبل منهن جزءا او مطلب دو دوارو یو دی خسر سرهن املهن یا سرهن قطعهن نو چه املهن شی نو بیا با مانا بعد ان تمیلهن الیک او چه قطعهن شی نو بیا قطعهن بعد ان تمیلهن الیک او چه سرهن مانا املهن شی نو بیا ثم قطعهن مقصد دوارو یودا چه مارغان سلور اونیوا اغی قیمه کا اول ځان سره عادت کا
بیا حلال کا قیمه کا بیا دا قیمه نا لگا پا یو غر کې دا لگا پا بل غر کې دا لگا پا بل غر کې دا نو وغا خوب دا طولو گڑا وڑا شوی بیا ورد آوازو کا چی توتی تراشا خارو تراشا چنچن تراشا نو چی توتی تراشا نو دا توتی وغا چی پا دی غروان نو داغی نرا جدا شوا پاغی غر کمو داغی نرا جدا شوا پاغی و داغی نرا جدا شوا او داغی نو توتی جوڑ شوا خارو تراشا نو دا خارو وغا چی پا دی قیمه کی کموان وغا ترا جدا شوا رالا پاغی قیمه کی کموان وغا ترالا پاگی کی ون وغا ترالا دای پریکٹیکلی ورطا اخیل چی انسان خاوری شی ریشی روک شی او زی جوانده کوما دغ خاوری بی راغنڈی کم بیا بی جوانده کم جدا جدا زایونونا کسر یو زی یوخپی بل زی نو زبه دی یو زی او دی بل زی نراغن کم او را جوانده بی کم سن چی دا می را جواندی کرل مطلب دا دیم قالا فخذ اربعتا من الطير ویا اللہ نیوئی سلور مارغان فسرهن ایلیکا نو عادت کدئی لرد زان سرا نو بیا ٹکڑی کدئی لرا او بیا کیدا پار غر باندے دین ٹکڑا ٹکڑا اگین مطلب فسرهن ٹکڑی کدئی لرا ایلیکا بعد ان تمیلون ایلیکا پس داغینا چتازت گڑی دی لرد زان سرا سم جال علا گل جبل منن جزءا بیا کیدا پا غار غر باندے دین ٹکڑا ٹکڑا سم دوہنن بیا ورطا آوازو کا بعض مبتدین وی اگورا دعا دا غیر اللہ نے ثابتا دا کنا دلتے سم دوہنن و پا گلت آگا دعا والعبادت نگا چه دعاو المسئلہ دا دعاو العبادت و دعاو المسئلہ اصولو کی ماد آگے تفصیل کرے ہو سمہ دوہنن بیاورتا آوازو کا یا تینگا سایان راجی وطا تا بمنڈا باندے وعلم ان اللہ عزیز حکیم نپوشا ان اللہ عزیز حکیم یقین اللہ غالب دے حکمت والا یعنی اللہ پار سے پوہ دے نو رشد او غی دولار ذکر خیلی یو دا اصلاح لار یو دا کگلار بیا دا دوانو میسا وضاحت ہوگا اصحاب الغی او اصحاب رشد چه دا کاگی لار خاوندان سوک دی او دا نیو لار خاوندان سوک دی اصحاب الغی او اصحاب رشد بیا دا دوانو مثالو نیو خیل دا اصحاب رشد مثال لگا حضرت ابراہیم علیہ السلام لگاو کل لذی مر علا قریتن دا اصحاب الغی مثال لگا نمرود چوبر نمرود تا سرائی دیج دلائی ورطا پیشو او بیاو ماغی انکارو که گوری تفریق او خود تفریق نمک کی یو خبر اکوم پرون یو لوی حادثه راغلیا پا اکوڑی کے پا جماعت کے دماکہ شوی دا اپائی کے دا اکوڑی دا مولانا سمیع الحق سے زیے مولانا حامد الحق اگر شہید شوی دے ورسرنور مسلمانان اگر شہید شوی دی زب پرون حلتے امتلے ہما عرص چی یو دینی زائد دے یو دینی مرکز دے او دا مولانا حامد الحق خو ما سره ډیر نږدې مو ما سره په ډیرو موقعو باندې مې یوځای شوی ساده سړی و او هغه شهید شوی دی نو د هغوی دپاره دعا وکئ چې الله د هغه او هغه سره چې څوک شهیدان شوي دي الله د هغوی مغفرت نصیب کړي او الله د هغوی پسماندګانو له صبر جمیل ورکړي دا کوړي د مدرسې سره چې څومره متعلقین دي
الله دې ټول له صبر جمیل ورکی او الله دې مولانا حمید الحق دا سره چې څوک شهیدان شوي دي الله دې هغوی مغفرت نصیب کی او الله دې هغه مقام ښایسته کی څوک زخمیانی الله دې هغوی له صحت کامله ورکی او د مولانا حمید الحق بچې هغه هم زخمی دی الله دې هغه له هم صحت کامله ورکی او د هغوی ټولې کورنۍ نارینه او زنانو له دې الله صبر جمیل ورکی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. غی تفریده